ولسوالي ميدان هوایی ده چې په داخله ميدان هوایی کې د دشمن څخه د چرخه کې د دې ترمیم په ځای کې ان شاء الله جوړ دي ولاړ دي انکام دی ولې لر تخریب ول وسی خو ان شاء الله کې دې چې تل لر تخنیکی ستونزه څخه ان شاء الله ورسته مشکلات حل فصل دا دې اوس مجاهدین ان شاء الله د علی حضور لري بس مکمل مجاهدین الله سره غنیمت پتو غوړل دا د دوی تعمیرګاه ده په اصطلاح د دې ترمیم ځای ده چرخه کې او تیاری مکمل پاتې دي یو دوی چرخه کې دلته دی یو د انرژي ټبل ځای ولاړه ده انشاءالله هغه په هغه سالون کې هم تقریبا د تیارو ټول امکانات دي داسې دا مکمل د تیارو اسباب دي چې تقریبا دا د هوایي ځواک لکه چې انشاءالله ځای دا مکمل د تیارو بالونه دي څرخکو بالونه دي دا تاسې د نردې مشاهده کوئ دا مکمل د تیارو اسباب دي